د کهانۍ شروعات د مارک او د جیسي نومي یو کپل نه کیږي کوم چې یتیمخانې ته راغلي وي او دلته نه یو ماشوم وړل غواړي. په اصل کې یو څو ورځې مخکې د دیو یو زوی مړ دی د کوم په وجه باندې چې دواړه ډیر زیات خفه دي، خو اوس دیو د یتیمخانې نه یو ماشوم وړل غواړي. د یتیمخانې مشره ورته د پیټر تصویر وښیي، ورته وایي چې د دیو عمر 8 کاله دی او که تاسو غواړئ نو دا ځان لا غټ کړئ. خو دا یو څو ورځې مخکې یو ښځې او خاوند وړی و، خو هغوی ډیر ظلمکاره خلک وو. د دې وجې نه پیټر واپس یتیمخانې ته راغلی دی. پیټر د خپل مور نه ډیر په ماشومتوب کې پاتې شوی وو او دلته یتیمخانه کې راغټ شوی دی. د دې ښځې او خاوند دا پیټر خوښ شي نو دی وی د یتیمخانې نه خپل کور ته بوزي. خو دا یو ډیر عجیبه ماشوم وي. د دې پته به مخکې په کهانۍ کې لګي. د شپې نه چې کله مارک او جیسي پیټر په خپله کمره کې پریدي نو دا یو قسم له دوایي راواخلي د کم پسکله سره چې د دې خوب وتښتي او ټوله شپه ویښه تیره کړي. په سبا له باندې د پیټر اډمیشن په یو سکول کې وکړي. دلته کې دې سره یو ماشومه دوستي جوړه کړي. د مارک او د جیسي دا پیټر ډیر زیات خوښ وي. د پیټر پر راتلو سره مارک او جیسي ډیر زیات خوشاله وي او د دیو چې کم د زوی غم وي هغه د پیټر پر راتګ سره ختم شي. دغه شانته کې ورځې تیریږي، خو یو شپه د پیټر دوایي خوړل هیر شي نو دی له خوب ورشي او ویده شي. دی خوا په کور کې ډیر پرپراکي راشي. مارک او جیسي چې دا پرپراکي وویني نو ډیر زیات حیران شي. مارک د پیټر دپاره یو پرپراکی ونیسي ولې چې د پیټر پرپراکي ډیر زیات خوښ وي. خو چې څنګه د پیټر سترګې کولاو شي او د خوب راویښ شي نو د کور نه دا ټول پرپراکي په خپله باندې وتښتي. په اصل کې پیټر چې کله ویده شي او خوب ویني نو د دې دا خوب رښتیا کیږي. خیر په سبا له باندې پیټر د مارک او د جیسي تصویر وویني چې دې کې ورسره یو ماشوم ولاړ وي نو د مارک نه د دې په باره کې تپوس وکړي. مارک ورته وایي چې دا زموږ زوی و او اوس په دې دنیا کې نشته، یعنی مړ شوی دی. د شپې نه پیټر یو ځل بیا ویده شي نو دا د پرپراکو سره سره د مارک هغه زوی هم په خوب کې وویني. جیسي چې خپل زوی وویني نو ډیره زیاته حیرانه شي. دا خپل زوی له غاړه ورکړي، خو دې خوا د پیټر سترګې کولاو شي. په دې وجه باندې د دې دا زوی غیب شي. په سبا له باندې پیټر د دواړو ته خپله سچایي بیان کړي. ورته وایي چې زه کله هم د شپې نه خوب وینم نو هغه خوب رښتیا کیږي او بیا د دیو نه معافي وغواړي چې پرون ما په خوب کې ستاسو زوی لیدلی و. نو دواړو ته پته ولګي چې دا پرپراکي او زموږ د زوی دا لیدل په اصل کې د پیټر خوب و. جیسي ته چې د دې په باره کې پته ولګي نو دا ډیره زیاته لالچي شي او د خپل زوی د لیدلې دپاره دا د پیټر استعمال شروع کړي. پیټر ته دا د خپل زوی تصویران او ویډیوګانې ښیي چې د شپې نه دا یو ځل بیا د دې په خوب کې راشي چونکې د دې دا خوب رښتیا دی. نو په دې وجه باندې به زه هم خپل زوی ووینم. د شپې نه چې کله پیټر ویده شي نو د دې خوب کې د جیسي زوی راشي. دې خوا کور کې هم په رښتیا باندې د جیسي زوی راغلی وي. جیسي د خپل زوی سره ډیره زیاته خوشحاله وي، خو دې ټیم کې یو شیطان راشي او د پیټر طرف ته روان وي. په دې وجه د پیټر سترګې کولاو شي نو د شیطان سره سره د جیسي زوی هم ورک شي. مارک ته هم پته ولګي چې زما ښځه د خپل زوی د لیدلې دپاره د پیټر استعمال کوي. د دې د خپلې ښځې د حرکتونه خوښ نشي نو دا د خپل زوی ټول تصویران وسیزي. د دې دا خیال وي چې داسې به زما ښځه د پیټر غلط استعمال ونه کړي. خیر په سبا له باندې چې کله پیټر سکول ته لاړ شي نو د دې سکول کې یو شرارتي ماشوم وي کوم چې پیټر بار بار تنګوي. پیټر د دې نه ډیر زیات قید وي او کله چې کلاس ختم شي نو پیټر له خوب ورشي نو په خپل کلاس روم کې ویده شي. خو دې ټیم کې هغه شیطان راشي. د شیطان له پیټر د کنکر نوم ایښی وي او دا کنکر راشي او هغه ماشوم باندې حمله وکړي. کوم ماشوم چې پیټر ډیر زیات تنګ وي د دې ماشوم نه ډیر پرپراکي تاو شي او دا دلته نه غیب کی. دی خوا د پیټر ملګری چې څنګه د کلاس ته رادننه کیږي نو د دې نظر په هغه خطرناک کنکر باندې ولګي. په دې سره دا ډیره زیاته ویریږي او یو چغه وکړي. د چغې په وجه باندې پیټر راویښ شي. په اصل کې دا کنکر یو ډیر خطرناک خوب دی کوم چې پیټر روزانه ویني او د دې خوب نه د بچ کېدلو دپاره دا یو قسم له دوایي خوري د کم په وجه باندې چې دې ته خوب نه ورځي. خیر د سکول نه بعد چې کله پیټر کور ته لاړ شي نو دا ډیر زیات یریدلی وي ولې چې دې ته هغه خطرناک شیطان خوب کې راځي. نو دې نه پس دا فیصله وکړي چې زه به نور ویده کېږم نه. جیسي ته چې پته ولګي چې پیټر نور ویده کېږي نه نو دا څه د نشې دوایي راوړي ولې چې دا یو ډیره لالچي ښځه ده او د خپل زوی د لیدلې دپاره دې له په دودو کې د نشې دوایي واچوي. پیټر چې کله دا دود وڅکي نو دې له ډیر زیات خوب ورشي ولې چې دې کې د نشې دوایي ده. د پیټر په ویده کېدو سره د دې کور ته د دیو زوی راشي. په دې باندې جیسي ډیره زیاته خوشحاله وي خو د دې دا زوی نن ډیر عجیبه ښکاري او لږ ټیم پس د دې نه هغه کنکر جوړ شي. مارک ته پته ولګي چې دا یو ډیر خطرناک خوب دی نو په منډه باندې د پیټر د راویښولو کوشش کوي. خو چونکې پیټر د نشې د دوایي په وجه باندې ویده شوی دی او بېهوشه دی نو د ډیرو کوششونو باوجود پیټر راویښ نشي. دې کې کنکر دننه راشي او په مارک باندې حمله وکړي. په لږ ټیم کې دا غیب کړي او بیا د جیسي طرف ته روان شي. خو د دې نه مخکې چې جیسي
جیسی هم غیب شي، د پیټر سترګې کولاو شي او دا د خوب راپاسي. په دې باندې کنکر دلته نه غیب شي. پیټر ګوري چې جیسی بېهوشه پرته ده او مارک دلته کې نشته، نو ډایرک پولیس ته فون وکي او پولیس والا په لږ ټیم کې دلته کې راشي. پولیس والاو ته چې د پیټر په باره کې پته ولګي نو دیو دا روان کی او دوباره یتیمخانې ته بوزي. جیسی ډیره زیاته خپه وي ولې چې اوس د دې خاون هم غیب شوی دی. د دې نه بعد جیسی فیصله وکي چې زه به هر څه ټیک کومه، د پیټر چې دا کومه مسله ده دا به هم ختمومه او د دې په ذریعه باندې به خپل خاون هم را پیدا کومه. په سبا باندې جیسی یتیمخانې ته لاړه شي او دلته نه د پیټر چې کم پایل دی دا را پټ کی. د پایل نه جیسی ته د هغه فیملی په باره کې پته ولګي د دیو نه مخکې چې پیټر چا وړی وو. نو جیسی دغه خاندان سره د میلاوېدو دپاره لاړه شي. دې ته هغه کس میلاو شي چا چې دا پیټر یتیمخانې نه وړی وو. نو جیسی ته د پیټر په باره کې تپوس وکي. دا کس ورته وایي چې د پیټر د خوب په وجه باندې زما ښځه ورکه شوې ده او ما د خپلې ښځې د راپیدا کولو ډیر کوشش وکړو خو ما ته مې ښځه میلاو نه شوه. د دې نه بعد ما فیصله وکړه چې زه به دا پیټر وجنم، خو چونکې پیټر ماشوم دی د دې وجې نه ما پیټر مړ نه کړو او واپس مې یتیمخانې ته حواله کړو. د پیټر د پایل نه جیسی ته د پیټر د مور په باره کې هم پته ولګي. نو دا هغه هسپتال ته لاړه شي چرته کې چې د دې مور مړه شوې ده. دلته دا د پیټر په باره کې نور معلومات جمع کول غواړي. دې خوا یتیمخانه کې پیټر ناست وي او دې له ډیر زیات خوب ورځي. نو دا وده شي. په دې شپه باندې جیسی د پیټر سره د میلاوېدو دپاره دلته کې راشي. یتیمخانه کې بالکل خوشیا وي او دلته کې چې څوک هم موجود وي ټول د پیټر د خوب په وجه باندې سټاپ شوي وي. جیسی ګوري چې د دې زوی هم دلته کې موجود دی او د دې د زوی سره مارک هم دلته کې موجود دی خو د دیو شکلونه ډیر بدل دي. دلته کې جیسی کنکر هم وویني خو دا پیری جیسی د دې نه یریږي نه بلکې د دې مخکې ورشي. کنکر چې څنګه په دې باندې حمله کوي نو دا ورته د خطي او پرپراکي وخی. په دې باندې کنکر غلی شي او د پرپراکي ته ګوري. د دې نه بعد ورله جیسی غاړه ورکي. په دې سره دا کنکر غیب شي. بیا جیسی په ودو باندې پیټر راواخلي او خپل کور ته راوړي. په سبا باندې جیسی پیټر ته یو ډایري ورکي کومه چې د پیټر د مور وي. د پیټر مور په خپل ډایري کې لیکلي وي چې ماته د پیټر د پیدایش نه مخکې د دې د خوبونو په باره کې پته وه او د دې د خوبونو زما ډیر زیات خوښ وو. د پیټر مور به د پیټر سره ډیره زیاته مینه کوله خو یو ورځ د پیټر مور بیماره شي او دې ته کینسر ولګي او کله چې د پیټر مور مړه شوه د دې عمر تقریبا 3 کاله وو. په ماشومتوب کې چې پیټر کله د خپلې مور پایل وکتو نو دې کې کینسر لیکلی شوی وو خو د پیټر دا خیال وي چې دا کنکر دی او د دې بیماری په وجه باندې د پیټر مور مړه شوې ده. نو پیټر په ماشومتوب کې دا سوچ کولو چې زما مور د کنکر په وجه باندې مړه شوې ده. پیټر به بار د دې په باره کې سوچ کوو د دې وجې نه د دې خوبونو کې کنکر راځي خو دا کنکر بل څوک نه ده بلکې د پیټر مور ده. د پیټر مور به پیټر په ماشومتوب کې د پرپراکي په کاپړه باندې وده کوو. د دې وجې نه چې کله کنکر د پرپراکي دا کاپړه ولیده نو دا غلې پاتې شوه. د پیټر هم د دې وجې نه دا پرپراکي ډیر زیات خوښ وي. د دې نه پس د پیټر خراب خوبونه ختم شي او د شپې نه جیسی پیټر ته ډیرې ښایسته قیسې وکړي او کله چې پیټر وده شي نو د دې خوب کې هغه خلک راشي کوم چې د دې نه مخکې غیب شوي وو. مارک هم واپس راشي. د دې سره دغه بل سړي ښځه هم واپس راشي. اوس پیټر په خپلو خوبونو باندې کنټرول هم کولی شي او دا غیب شوي خلک واپس راولي. په دې ځای باندې زموږ کهاني ختمیږي. که ویډیو مو خوښه شوي نو لایک یې کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ.